بسم الله الرحمن الرحیم. خبرچه پرون موږ دا سبق ویلو چې کیوري څه ته ویلې کېدله. د کیوري باره کې موږ خبرې وکړلې چې کیوري به موږ څنګه جوړو. موږ کیوري پرون جوړه کړله چې کیوري ویزټ هم موږ وکړه او کیوري ډیزاینینګ هم موږ وکړلو. اوس دلته موږ څلورې خبرې کوو. هغه دا چې زه ورته وایم چې کله زه د ډیټ شیټ ته راځم نو ما نه دې تپوس وکړلی شي چې ته څه کول غواړې، څوک کتل غواړې. زه ورته اټومیټیکلی هغه کسان ښیم چې کم کسان ورته زه شو کوم چې ما ته ډي آی ټي والا وښایه، ما ته سی آی ټي والا وښایه، ما ته به هغه فارم وباسي د دې نه. ګورې دا مونږ یو فارم جوړ کړی دی، یو ټیبل مونږ جوړ کړی دی، لیکن دا ټیبل چې کم دی دا زمونږ سره مطلب مختلف کورسز دي پکې. زه وایم چې زما پکې ځان له یو کورس راشي او ځان له کورس زه څه کم زه ترې راوباسم. نو د دې طریقه کار سره ګوره زه رالم واپس خپل ډیزاینینګ ته، ډیزاینینګ ویو ته چې کله زه راشم نو ګوره فار ایگزامپل دلته ما زه راولګېدم، ما ولیکلو چې ګوره دلته مې دا بریکټ شروع کړو، دا بډي بریکټ، او دلته مې څه ولیکل، لایک مې ولیکلو نه بعد چې کوم دی ما څه ولیکلو کورس بریکټ بند. ګوره کله چې زه دا بریکټ بند کړم نو ګوره که دلته زه راشم نو چې کله زه راځم مخکې به ډایرکټ ما له ویو راکوله، ویو ډیزاین مې راکولو، شیټ مې راکولو سوري. اوس چې کوم دی اوس ما ته څه وایي لایک کورس، ته کم کورس راوستل غواړې. زه ورته وایم چې سر جي ما ته صرف ډي آی ټي والا وښه. ګوره صرف ډي آی ټي والا ما ته دا دی ګوره شولو. که چېرته زه راشم او زه دلته ورکړم چې لایک، ګورئ زه ورته وایم چې لایک هغه انګلیش، صحیح شوه، انګلیش مې وله ورکړو، اوکې که ګوره صرف انګلیش به ما ته شو کوي. ګوره انګلیش سټوډنټان ما سره نشته. زه ورته وایم چې ما ته ورکړه څه شي، کوم یو سټوډنټس ورکړه، ما دل فار ایگزامپل ما ورته چې سی آی ټي والا ورکړه. اوکې که ګوره سی آی ټي سټوډنټان چې کم سټوډنټان تاسو سره وي هغه سټوډنټان به تاسو سره لکه هغه تاسو ته ښایي. اوس زه ورته وایم چې سر جي دغه سټوډنټان مې په کار وي، ډي آی ټي سټوډنټان مې په کار دي، او هغه سټوډنټان چې د هغوی فیس هم څومره وي، بریکټ مې شروع کړو او بریکټ بند او دلته مې ورته ولیکلو څه شی فیس، صحیح شو، چې فیس هم څومره وي 200 روپۍ وي. ګوره زه چې کله په دې کلیک کوم نو ګوره اول ما ورته چې ډي آی ټي سټوډنټان راته وښایه، بیا رانه تپوس کوي چې فیس څومره وي، کم کسان چې فیس څومره وي، زه ورته چې فیس 200 روپۍ. اوکې که ګوره اټومیټیکلی تا ته به ښایي چې ګوره ډي آی ټي هغه کسان 2 کسان دي چې هم ډي آی ټي وایي او هم یې فیس څه شی دی 200 روپۍ دی. که چېرته زه راولګېږم زه ولې ورکړم، زه ورته وایم چېرې سر جي ما ته چې کوم دی سی آی ټي والا وښایه، کلیک کا فیس څومره، سی آی ټي والا فیس څومره دی، زه ورته وایم چېرې د سی آی ټي والا چې 100 روپۍ فیس وي. اوکې که ګوره سی آی ټي والا صرف یو کس دی چې 100 روپۍ فیس دی، باقي چې کوم دی د چا به 200 وي، د چا به 300 وي، د چا به 100 وي، د چا به 100 وي. دا ټول چې کوم دی ما ته څوک ښایي، ما ته په دې لایک کې ښایي چې ګوره کله هم چې ته دې سره نور سټینډر کې مطلب زیاتې دې سره، او که ته چېرته دې سره نور سیوا کې نو نور چې سیوا کې ګوره زه فار ایگزامپل زه ورته وایم چې زه ورسره ټیچر سیوا کوم، لایک ا ټیچر، زه ورته څه وایم، زه ورته وایم چې یاره ټیچر یې څوک وي، ما وله ورکړلو فار ایگزامپل ما وله ټیچر هم ورکړو. زه ورته وایم چې ټیچر هم چې کم دی واخله ورسره. ګورئ که په دې زه کلیک کوم نو اول به ما نه څه تپوس کوي، زه ورته وایم چې ډي آی ټي ویلي وي، انټر شو، بیا ورته وایم چې 200 روپۍ فیس وي، انټر مې کړو. اوس ما نه ګوره دریم څوک تپوس کوي، د ټیچر تپوس کوي، ټیچر یې څوک، زه ورته وایم چې سر عدنان وي. اوکې کا ګوره صرف هماغه 2 کسان برته ښایي چې ټیچر هم سره عدنان دی، 200 روپۍ فیس هم دی او ډي آی ټي کورس هم پړاوئ. دا ماته څوک ښایي، دا ماته په دې کټیریا کې لایک وي. دغه شان تاسو نور هم سیوا کولی چې څومره تاسو سیوا کول غواړئ هغه تاسو څه کولی شئ، لکه په دلته لایک کې ورکولی شئ. فار ایگزامپل که بل تاسو ورکوئ دلته مارننګ ټایمینګ هم ورکوئ چې ټایمینګ دې کوم ټایم وي هغه هم تاسو دلته ورکولی شئ. او که چېرته تاسو په دې کې ورکوئ فار ایگزامپل زه په دې ټایمینګ چې کوم دی زه په دې یا کې ورکوم، زه ورته وایم چې لایک مې ورکړو، لایک ټایمینګ، صحیح شو، څه مې ورکړو ټایمینګ مې وله ورکړو. زه ورته وایم چې ټایمینګ ما سره څه وي ټایمینګ، صحیح شو، بریکټ بند. اوس دلته رالم زه ورته وایم چې ګوره ډي آی ټي م کوي، صحیح شو، او فیس چې کوم دی هم 200 روپۍ وي. بل خبره ټیچر چې کوم دی هغې هم سر عدنان وي، صحیح شوه، او ټایمینګ او یا ټایمینګ چې کوم دی ټایمینګ هغه که هر رنګ وي، هغه که هر څوک وي، زه ورته وایم چې مارننګ وي، مارننګ ټایم هم وي. دا ګورئ مارننګ ټایم هم رالو، دغه شان ډي آی ټي والا هم راله او ټیچر. اوس په دې مارننګ کې یا کې چې کله ته ورکړې نو یا کې تا ته ښایي چې مارننګ کې تا سره چې هر څوک وي، مطلب که هغه انګلیش والا وي، که
هر لینګویج والا وی تاسو بسکه هغه به تاسو شو کوي هر سیز لچ راغلی هر کورس چې راغلی به تاسو سره کوي هغه تاسو سره په مورنینګ کې شو کوي کم یو یا والا یا مطلب مې درته پرونه ویلو چې یا مطلب څه شي نه اور مطلب دی یا مطلب چې ماته په دغه ټیم کې چې هر څومره کورسز کې دی شي اټول ماته وخاینو په دې مورنینګ کې صرف موږ سره دوه کورس کې یو انګلیش یو موږ سره ډي ای ټي و دا خو چې کوم دی ما سره سو دا خو ما سره فیس باره کې او دغه باره کې انفارمیشن چې کله زه یو دغه تتلل غواړم ډیټ شیټ ویو ته نو ما سره دا اپشن شي دا د ما سره اوپن شي خو بچیان اوس مونږ وایو کیوري ټایپ چې کوم دی ګورل د ما سره دا کیوري ټایپ مونږ مختلف دا اوس پر چې کوم مونږ ویلو دا مونږ سره سلیکشن اوس چې کوم دی مونږه دا نوٹ ټایپ وایو ګور میک ټیبل لیدنه بعد میک ټیبل کار سره میک ټیبل کار دا چې زه ورته وایم چې ماته یو ټیبل څخه هغه ماته جدا کا زه ورته وایم چې سرجی ماته چې کوم دی فیس ته زر عالم ما په فیس باندې ما کلیک کړو زه ورته سرجی ماته چې کوم دی کوم سټوډنټان جو 200 روپۍ فیس دی ماته هغه سټوډنټانو ټیبل څخه جدا کا میک ټیبل باندې کلیک کا کله چې په میک ټیبل باندې کلیک وګورئ دراشه ته ول نوم ورکا صحیح شو ما ول ورکړ څه شي فیس 200 مطلب چې 200 روپۍ فیس وي دته معنا تاسو کوي چې ګوره کرنٹ ټیبل مطلب دا چې رقم کې ته لګي جوړې او کنه انذر باندې کلیک کا انذر ډیټابیس کله چې براوز تر شي ګوره تاسو د تاسو کې بچی تاسو نه چی بچی ګوره تاسو ته چرته مخکې تاسو سره یو ایکسس ټیبل وي هغه کې ته جوړول غواړي خو د سلیک زورته چې نه هغه کې نشته زه کوم زم په کرنٹ کې جوړوم کرنٹ باندې کلیک کی اوکے کا څنګه دی اوکے کول د براشي پرن باندې کلیک کی کله چې د پرن باندې کلیک ګوره د تاسو وایي چې یو ار اباوت د پاست 5 روز ګوره تاسو سره شو 15 روغانه تاسو سره جوړ شوي په دې باندې کلیک کړئ یس څنګه کلیک وګوره تاسو سره اتوماتیکلی ګوره 200 فیس چې کم سټانو هغه تاسو سره شو هغه تاسو سره جدا شو ګوره کته په دې باندې کلیک هغه ک سی ای ټی والا دی ک ډی ای ټی والا دی اجه هر څوک دی خو 200 روپۍ فیس چې د هر چا دی هغه تاسو سره شو به چې هغه تاسو سره جدا شو دغه شان د زما سره شو دا ما سره یو ټیبل شو یو ټایپ شو چې کوم یو څه ولا کا میک ټیبل دویم د ما سره اپینډ کار دا چې دا پلس کوي ما سره څه کوي ما سره پلس کوي نمبر فور ایگزامپل زرا ولګم زه ورته وایم چې 100 روپو والا چې کوم کورس دی موږ سره یا 100 روپۍ چې کوم فیس ده دا کورس فور ایگزامپل زبراشم ته باول ګورم چې څو کسان یو کس ته ما سره یا زرا ولګم زه ورته ورکم دلته 300 روپۍ ورکم کلیک وکم چې ما سره څو کسان دي 300 کسان دي ما سره 300 روپۍ چې کوم دی زه غواړم چې دا هم زه په دغه فیس کې څه کما دغه کسانو سره دا کسان هم دغه کسانو سره څه کما جمع کوم نو دغه لپاره راځي اپینډ باندې کله ته کلیک کې نو ګوره د ټیبل ته راشي ټیبل ته کله راشي ته چې ته کوم ټیبل سره دا ته پلس کې زه ورته چې دغه جمع کول غواړي د سټوډنټان زه ورته چې د فیس 200 والا سره چې کوم د 10 سټوډنټان سره جمع کا په دې باندې څنګه اوکے باندې کلیک کا څنګه چې کلیک ولته پر رن باندې کلیک کا رن باندې کلیک ور ال تدری کسانو ما سره ګور 3 سټوډنټان ما سره شو اپیر شو صحیح شو په دې باندې چې څنګه زه یس کما ګور اتوماتیکلی چې کله زه د خپل ټیبل اوپن کوم نو ګور 3 کسان چې کوم د ګور ما سره شو 300 والا چې کوم سټوډنټان هغه مو د سره شو بچیا د سره جمع شو دا ګور دې کې ګور په دې باندې پوهیږئ کنه تاسو ګوره چې کم 300 کسان 300 روپو والا کم سټوډنټان دي مطلب 300 روپۍ فیس چې ورکړل هغه سټوډنټان موږ څه کړل د سره موږ جمع کړل دغه شان دي بل ټایپ چې کوم سره لري بل ما سره اپډیټ کار دا چې دا اپډیټینګ کوي فور ایگزامپل زه ورته وایم چې سرجی زما سره چې کوم د کم سټوډنټانو چې 300 روپۍ فیس دي دا سټوډنټان به څه کې دا به اپډیټ کی ګورم مراره 300 روپۍ خو لیکل شي ویل کنه په اپډیټ باندې به کلیک کی کله چې په اپډیټ کلیک وګورئ تاسو بلته اتوماتیکلی یو اپډیټ آپشن راشي ګوره 300 روپۍ خو ما مخکې لیکلې وی کنه بر تاسو یو آپشن رالو زه ورته چې دا 300 روپۍ چې کوم دا کنورټ کو څومره روپو ته 500 روپو ته او چې کله زرا شمه په دې باندې زه کم په دې رن باندې کلیک کم ما ته ګوره 3 روغانو کې تاسو شولې اپډیټ شولې 3 روغانې تاسو شولې اپډیټ شولې یس باندې کلیک کله چې زه کلیک کوم ګوره فیس والا رو باندې کلیک کوئ فیس والا رو که تاسو کلیک کینو ګورم دلته ما پښان 300 روپۍ فیس دی تاسو به کم یو کلیک کوئ تاسو براشه کیوري ځکه چې تاسو کیوري کې جوړولو کنه ګوره ته کراشي تاسو ګوره 500 روپۍ ګوره یو کس 500 روپۍ شولې دغه شان دی ګوره دویم قسم 500 او دریم قسم ګوره 500 روپۍ شولې ځکه چې موږ 300 روپۍ ورکړې به کنه هغه 300 والا سټوډنټان موږ ته سکړه هغه ماته 500 روپو ته کنورټ کړل دا د سکر ولکا دا زما سره دا اپډیټ کار بل ما سره کانسټیبل پرې دی بل ما سره ډیلیټ کار داله چې زه ورته سر جی ما سره 500 روپو والا کم سټوډنټان دا ډیلیټ کا 500 روپو والا څنګه په ډیلیټ باندې کلیک کې
کم سټوډنټان ډیلیټ کې زه ورته وایم چې سر جی ما سره چې کم دی 1500 روپو والا سټوډنټان 1500 روپو چې کم پیس کم سټوډنټان جمع کړي دا سټوډنټان څه کوي چې هغه سټوډنټان ماته ډیلیټ کا ختم کاغه مینه دی پکا بس مان ته ولیکلو 1500 روپۍ چې کم سټوډنټان جمع کړي به ډیلیټ کیږي ګوره په رن باندې کلیک کا وګوره دا څه چې 3 سټوډنټان تاسو سره شو ما غ 3 سټوډنټان دي کنه چې 1500 روپۍ مولا اپډیټ کړي وي ما غ 3 سټوډنټان څه شول ډیلیټ شول یس باندې با کلیک کی او چې کله تراشي دی کیوري تا نو کیوري کې کته وګورئ نو غ 300 والا سټوډنټان تاسو تخکاری کم 1500 روپۍ چې ورته مالی کړي وي نشته 1500 روپو والا چې کم سټوډنټان هغه ټول څه شولو هغه ټول ما سره ډیلیټ شولو دا زما سره د دې اپشن کارو چې دا د کیوري ټایپ سو چې یو میک ټیبل بل اپینډ او بل کوم د اپډیټ او بل ډیلیټ میک ټیبل کار څه کولو چې ټیبل موږ دی جدا کړو اپینډ کار څه چې دغه ټیبل کې موږ څو کړل نور کسان موږ دغه کې ورجمع کړل اپډیټ کار دا چې موږ ته چې کم پیس موږ وختو چې یاره د سیوا کما یا ز چینج کم هغه موږ اپډیټ کولو او ډیلیټ کار دا چې کم شیز موږ ډیلیټ کولو هغه موږ په دې باندې سکللو په دې باندې موږ اپلای کړو او موږ ډیلیټ کړل دا زما سره کیبری ټایپ او کیبری ان شاء الله ختم شولا بس ته نن پر دومره ډیر دی